بسم الله الرحمن الرحيم. بس تر بایولوجي باندې نظر ډېر چپټر مونږ روان کړو هغه مونږ ګلایکالیسز هم ویلو کرب سایکل هم مونږ ویلو وس لاست سټپ چې به کوم یو د الکترون ترانسپورت چې نو مایټوکانډیا سټرکچر هو تاسو ته دی مایټوکانډیا باندې مونږ پورا کلاس اغسته دا ډبل میمبرین دی یو اوټر میمبرین دی ټیک دی انر میمبرین دی او دا انر میمبرین چې دا بیا د سشې دی فولډ شې دی ټیک دا د مونږ سره دی سشې فولډ شې او هر فولډینګ ته مونږ سوي کریسټي ٹھیک ده کریسټانو دا ټول هم سره کریسټي دي زه خبره کوم د انر میمبرین خبره ده سکوم انر میمبرین ولی په دې باندې هغه اف ناٹ اف 1 پارټیکل موجودو کمه ته چې مونږه سوي اگزیزوم زه ته مونږه وی ٹھیک ده نو سپوز دا د ما سره د مایټوکانډیا انر میمبرین دي دا د ما سره د مایټوکانډیا انر میمبرین دي ٹھیک ده دا د مایټوکانډیا اوټر میمبرین دي ٹھیک ده او دا مایټوکانډیل میټریکس دی دا زموږ سره مایټوکانډیل میټریکس دی مایټوکانډریل میټریکس دی د مایټوکانډیا هغه چیمبر دی انر چیمبر دی دا به زموږ سره سره انر میمبرین دی کوم چې مطلب ډېر زیات ریزمبل د پروکاریوټس د میمبرین سره دا به اوټر میمبرین دی ٹھیک ده او دا په کې هغه پیری مایټوکانډیل سپیس دی انټر میمبرین سپیس دی دوه میمبرین په منځ کې چې کومه علاقه ده ٹھیک ده پیری مایټوکانډیل سپیس وس مونږ وی ګلایکالیسس چې واپس سایټوپلازم کې کېدو او لینک ریاکشن چې زموږ سره هغه په پیری مایټوکونډر میټرس کې کېدو ټیک دا او کم چې لینک ریاکشن دغه د الکترون ترانسپورت چین او په انر میمبرین کې کېږي انر میمبرین کې ډېر شی پروټینز موجود دي خو بوک کې خو لیکلي کوم انزایم کې او سایټوکروم بي سایټوکروم سي سایټوکروم اي سایټوکروم اي 3 خو مونږ به وایو دغه به مو وایو خو دیسې مطلب مخې ته دا دیسې دي چې دلته کې د اسانتیا لپاره دلته کې ګروپ اف پروټین موجود دی په شری کې وته کمپلیکس فرست وایو دلته بیا دغه ګروپ اف پروټین موجود دی د هغه ته مونږ کمپلیکس سیکنډ وایو دلته بیا دغه ګروپ اف پروټینز موجود دی په انر میمبرین کې ته مونږ کمپلیکس تړ وایو دا شان په دې په انر میمبرین کې بل پروټینو ګروپ اف پروټین موجود دی کمپلیکس پور وته وایو ٹھیک دا حال دې سه پکې یو بل پروټین هم موجود دی ٹھیک دا بل پروټین پکې زموږ سره موجود دی او هغه ته مونږ کمپلیکس اف ناٹ اف 1 پارټیکل چې ته مونږ وایو کمپلیکس 5 په کې دا زموږ سره موجود دی هاو اس مونږ وی چې په مایټوکانډ اوس په ګروپ ها په کمپلیکس تل کې زموږ سره دا اصل کې بده کې زموږ سره سایټوکروم بی 1 دی سایټوکروم بی 1 دی په دې کې سایټوکروم سی 1 دی په دې کې او ور سره یو سایټوکروم سی پکې دی او په کمپلیکس 4 کې زموږ سره سایټوکروم اے دی ٹھیک ده او سایټوکروم اے 3 دی ډېر شی مطلب ډېر شی سایټوکروم دي په انر میمبرین کې ډېر شی پروټین لګیدل لري ته موږ سایټوکروم زوایو ٹھیک ده کوینزایم زو ته وایو دا سایټوکروم وستا سوی نه چې دا اکسیدایز کی الکترون بلاس کی ریډیوس کی کې به الکترون با ګین کوي یو بل اکسیدایز کی ریډیوس کی و زمون سره های انرژي ریچ کمپاوند چې کم جوړ شوی های انرژي ریچ کمپاوند یو ان ډي ایچ 2 یو اف ډي ایچ 2 نو موږ ودا پګلایکالیس کې جوړ شو دوه پګلایکالیس کې سایټوپلازم کې باقای چې سونو او په کرپ سایکل کې او لینک ریاکشن کې کم چې مایټوکانډرل میټریس کې دو نو دا زمون سره ان اي ډي ایچ 2 چې دی ټیک دا دی جوړ شوی دی وس موږ د یو ان ډي ایچ 2 خبره کوو دا یو ان ډي ایچ 2 چې دی اکسیدایز شو چې دی اکسیدایز شو نو دا جوړ کو ان اي ډي پلس دوه هایدروجن آیون ورکړو دوه الکترون اغه الکترون درالو چاترالو اغه الکترون درالو کمپلیکس نمبر 5 تا د چیکن نن زمو سره ان ا ډی ایچ 2 اکسیدایز شو دنه چکم دوه الکترون وته دوه هایدروجن آینز دوه الکترون دلیرالو دا دوه الکترون چکل درالو په کمپلیکس پاست باندې دلته کې د سره یو مالیکول به موږ وباسو یو مالیکول له اف ام ان اف ام ان اغه دا یو مالیکول د سره ټچ دی پلیوین مانو نیوکلیوټاید دی مالیکول نو چې کلم پلیوین مانیکول پلیوین مانو نیوکلیوټاید دا الکترون واخلي نو په پلیوین مانو نیوکلیوټاید باندې دوه ډبل نیگیټیو چارج راغی ته دغه چارج د ختمول لپاره دی په د سټوما نه دی په د مایټوکانډرل میټریکس نه هغه دوه هایدروجن آیونزوم سکی اکم چې دین اوتل لټیک دا دوه هایدروجن آیونز به وسره مرکاږي نو دی په اف ام ان ایچ 2 فارم تراوږي ریډیوس فارم تراوږي وځ دې په دیشل وکی دی ولی د الکترون ولی د ترګو ځکه اقیس اق خبره ده مونږ چې کم یو ویلو لایټ ریاکشن کې مونږ ویلو اغه لو
انرژي طرف ته وتو کنه یا به های ریډاکس پوتنشل طرف ته تو د دې الکترون ترانسپورت چین د خان انډرستانډینګ د پاره پکاره ده تاسو هغه زړه ویډیو وګوره کیمی ازموټیک سنتیز د پی ټی پی کیمی اسموسس هو به هم اګه شه د لیټ ریکشن وګوره کیمی ازموټیک سنتیز د پی ټی پی بیا پدې کې وایس نه نو ځکه دې ترغه ځکه چې هر مالیکول غواړي زما انرژي کم شي د لګ انرژي ول مالیکول یا ریډاکس پوتنشل زیات ته دنه د الکترون راخو وز د الکترون مد سر نه پاتې کیږي د الکترون با دنه لاړ شي یو بل مالیکول ته د مالیکول ترغه کمپلیکس نمبر 3 کمپلیکس نمبر 3 ته چرغه نو دلته کې به دی بی 1 سی 1 مانیم کم چا درغه ډبل نیگیټیو ڈبل نیگیٹو چا درغه وز ددن چ الیکٹران نر دسر دو ہائیڈروجن آئن پاتی شو کنا اغا دو ہائیڈروجن آئن چ دی اغا بدے لاس کی سنگ بے لاس کی اغا بدے لاس کی دی پیری مائٹوکانڈریل سپیس تا اغا دو ہائیڈروجن آئن ددن لڑو او الیکٹران ہوتے اخوالٹ مطلب کمپلیکس نمبر 3 لاکھ وس پ کمپلیکس تل منے ڈبل نیگیٹو چا درغه نو دی بزال لا د ریچارج د نیوٹرلائز کو ختمول د پاره دیبو د پیری مایٹوکانڈریا سپیس نا دو ہائیڈروجن راکھے چی راکھے گی نو دے بی ریڈیوس فارم تا راشی بی 1 سی 1 ایچ 2 فارم تا راشی ٹھیک دا چی راکھے نو اس ددنا بیا دیبل ریڈاکس پوٹینشل زیاد تے نو ددنا مدہ الیکٹران دا بل لکھا گی دن الیکٹران دا کمپلیکس نمبر 4 راکھا گی چی کمپلیکس نمبر 4 دن الیکٹران نا کو دنو پا دمانی دلتا کی مطلب ڈبل نیگیٹو چارج راگے دمانی ڈبل نیگیٹو چارج راگے وہ ددنے چی الیکٹران لاڑو ددنے چی الیکٹران لاڑو دغه اول ریډیوشو چې الکترون تلر اکسیدای شو خو دلته کې د دوه هایدروجن آینه خې خې سبو څنګه کې دا دوه هایدروجن آین چې دا یونی ډایریکشنل پرو دا نو دا دوه هایدروجن آین چې دی دا بهر ته وځي پیری مایټوکانډریل سپیس دا دوه نو میمبرینز کم سپیس ته الکترون دلته راو وس دلته کې چې الکترون رالو نو د دې د ځان بیا که څه د ډبل نیگیټیو چارج د ختمول لپاره د دې ډبل نیگیټیو چارج د ختمول لپاره د دې د دې پیری مایټوکانډریل سپیس نه سره کاږي دوه هایدروجن آینز دی نو دوه هایدروجن آینز را کاږي دا دوه هایدروجن آینز با دلته کې د دې سره ایچ 2 پام جوړ کی ٹھیک ریډیوس پام دا دوه الکترون چې دي نو دا با بیا دلته نه پاتې کیږي کنه دا بیا کمپلیکس نمبر 5 تر راځي کمپلیکس نمبر 5 تر راولو نو دلته کې دا هایدروجن آینز چې کوم راغلیو دا د پیری مایټوکانډریل سپیس ته ووتو وز دا الیکٹران چې کله دلته کې رالو نو دا الیکٹران کم چې زموږ سره دلته کې راووتې دا به اوس په دې باندې څه شي دن نه بدلته کې راشي دن نه دلته کې څه شو دلته کې دن نه تیر ووت څه تر رالو دا دوه الیکٹران د کمپلیکس نمبر 4 نه مایټوکانډریل میټریکس تر رالو وز دا دوه الیکٹران چې رالو نو دا چار اوستو په اصل کې دلته کې موږ چې وځو وایو چې ایروبیک ریسپایریشن نو تاسو نه په ګلایکالیسس کې دا اکسیجن ذکر وکړو عام نان اکسیجن ایک پروسس دی نه په لینک ریاکشن کې اکسیجن استعمال شو نه په کریپ سایکل کې استعمال شو ټینګ ته نو اکسیجن اصل کې دلته نهسته د دې الکترون سره به وسو کوم مرګره شي اکسیجن اکسیجن مالیکول کوم چې موږ ریسپایریشن اکسیجن کې استعمال وو او د دې اکسیجن دومره زور دی د دلته چابک وای او زور او ګلایکالیسس لزغ ګلوکوز لزی د دا الکترون د کمپلیکس پور نه راکای اغه د کمپلیکس تل نه راکای اغه د کمپلیکس پاس نه راکای کمپلیکس پیس انرژي 2 نه انرژي کریپ سایکل نه کریپ سایکل لینک ریاکشن نه لینک ریاکشن ګلایکالیسس نه نو د دې اکسیجن دومره سترونګ افینیټی د الکترون د لپاره چې د دا الکترون د ګلوکوز نه روباسي د اثر چي اغه د اغه امریکي پر د ګلایکالیسس پر د دې اکسیجن اثر چي اغه محسوس کیږي ټول ګړبیګ د دناسا د اکسیجن استعمال زکه دلته زیات دی الکترون افینیټی د الکترون لپاره ډیره زیاته ده د الکترون راکاږي د په یو فولینګ میټر سره د الکترون څخه کیږي راخاو دی کیږي وس په کیمی ازموټیک سنتیز کې تاسو ویلو چې را الته کې بس تاسو سره په تلکټ سه کې د هایدروجن آین مقدار زیاتوي د ګوره د هایدروجن آین مقدار څه کیږي زیاتیږي هایدروجن آین څه کیږي زیاتیږي هایدروجن آین څه کیږي زیاتیږي ټیک ده هایدروجن آین څه کیږي زیاتیږي تاسو سره نو دا هایدروجن آین چې کله زیات شي نو تاسو تلو دلته بس ډیولپ کیږي دلته کې بس تاسو سره پروټان ګریډینټ ډیولپ کیږي دلته کې بس تاسو سره په پیری مایټوکانډریل سپیس کې پروټان ګریډینټ ډیولپ کیږي مطلب پروټان بزیاتیږي یا به موږ چې پروټان موټیو فورس ډیولپ کیږي ٹھیک ده خو دا میمبرین چې ده دا امپرمیبل دی اوټر او انر میمبرین امپرمیبل دی هایدروجن آین ته وتې نشي نو چې هایدروجن آین ته وتې نشي او امپرمیبل دی ولته کې پروټان موټیو فورس ډیولپ کیږي پروټان ګریډینټ ډیولپ کیږي پرشر کریټ کیږي ٹھیک ده نو څه طریقه څه به جوړول غواړي کنه انرژي الته کې مطلب دا انرژیټک پروټان هو ځان بسلار ګوري یو لاري ده
د قیو پروتین لګیدل اگزیسوم لګیدل موږ چې هغه کریسټماني د نوب لایک سټرکچر دی هغه اپون اف ناٹ اپون پارټیکل لی الیمنٹری پارټیکل لی کم چې باغ تلکټ سیک په میمبرین کې لګیدل ټیک ده نو دا هایډروجن دا با په دې اف ناٹ اف ون پارټیکل باندې بار تر دغه تراشت برش مایټوکونډل میټریکس دا بار تر دن را نه وته چیرانه نه وته نو دو با په دې اف ناٹ اف ون پروټین کې دونه سری ریلیز شوی انرژي ریلیز کړله هغه انرژي د لاس اف ناٹ اف ون پروټین چې دی اگزیسوم چې انسټیبلای شوی نو د دغه انرژي د لرکول د پاره هر بډي غوړي نه چلی چې زمو انرژي کم شوې نو دغه انرژي به د ریلیز کې نه هغه به چلو کې چې هغه به ای ډی پی ته ان ارګانیک فاسفیټ 8 کې ودی ته موږ فاسفورایلیشن وایو او ای ډی پی ان ارګانیک فاسفیټ چې 8 چې دا به سره جوړ کې ای ډی پی نو د دوه هایډروجن لپاره یو ای ډی پی خو دلته کې د ان ای ډی ایچ 2 چې کم دوه الکترون وتلی هغه پیر مایټوکونډر سپیس ته سوپر دوه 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 پروټون نه کوي یو پیر دلته دی الکترون یو پیر دلته هایډروجن نه کوي یو پیر دلته نو درې هایډروجن آیون نه کوي نو اوس په سړوي سرجی تا خو ویلو چې ان ای ډی ایچ 2 یا مونږ ویلو په بوکس کې مونږ ویلو چې ان ای ډی ایچ 2 چې د درې ای ټی پی کریټ کوي کنه نو هغه ځکه چې د ان ای ډی پی ایچ 2 دا کم ها الکترون چې دی نو دا زمونږ سره یو دوا درې پیرا پروټان زمون سره کریټ کیږي درې پیرا پروټان کریټ کیږي نو زمون سره سو ای ټی پی کریټ کیږي درې ای ټی پی و چې نه کم ریسرچ دی راغ درې ای ټی پی نه حساب هغه چې ان ای ډی پی ټو لپاره سو ای ټی پی دی 2.5 ای ټی پی خو موږ نه منشن کړو ټیک ده د بوکس مطابق وای نو دا دو هایډروجن آیون چې کم پروټان په مراد نه کړو او دا دوه الکترون چې کم رالو او اکسیجن ګیس موږ انهیل کړل ټیک ده دا درې وړه با په مایټوکونډ کې میلاو شي او سبدي جوړ کی واټر سبا دې جوړ شي واټر زموږ سره واټر خو هلته کې دوه اکسیجن هلته یو اکسیجن نو موږ به دیس چل وکړو چې دا خو به یا په اټامیک فارم کې ولیکو او یا به د او ټو سره د خو ون ور ټو ولیکو نه هاف هاف نیم مطلب ټیک دا ټو ور ټو سره کړو ون نو زموږ سره واټر راي دې واټر ته موږ وایو واټر او میټابولیزم یا میټابولیزم واټر دا د میټابولیزم هغه واټر دی ټیک دا کم چې منګ وایو چې یاره په سیلو اسپایریشن کې پیدا کیږي دا غواټر دی کم چې اسکریشن په توګه سره ورته وځي ٹھیک ده اوس بل خبره ده اف ای ڈی ایچ 2 نو اف ای ڈی ایچ 2 هم پیدا شوی کنه اوس بل خبره منګ کو اف ای ڈی ایچ 2 نو اف ای ڈی ایچ 2 اف ای ڈی ایچ 2 زمون سره کریټ شو کله چې سکسینیک اسید پیومریک اسید ته چینج کړو په کریپ سایکل کې ال تکي ډی سکسینیټ ډی هایډروجنیز انزایم ورګي دا سکسینیټ ډی هایډروجنیز د کریپ سایکل ټول انزایم چې دي اپ میټوکونډرل میټریکس کې موجود دي سیوا د دقیق یو انزایم نه په دې سیوا نمبر سټریپ چې زموږ سره دی د انزایم سکسینیټ ډی هایډروجنیز چې دی د دلته لګیدل ٹھیک ده د دلته لګیدل اف ای ڈی ایچ 2 چې کوم د زموږ سره جوړ کړل نو ال تک زموږ سره اف ای ڈی ایچ 2 جوړ شو دا اف ای ڈی ایچ 2 د به وسو بیا اکسایډای شي ٹھیک ده او د به وسو ور کې د به زموږ سره راکې منګلا اف ای ڈی پلس ٹھیک ده او ور سره دوه هایډروجن آینز او دوه الکترون نو هغه دوه الکترون به چاته ورکی کمپلیکس نمبر سیکنډ کمپلیکس سیکنډ چې کله دې دوه الکترون ورکی پاره به کم چل راشي ډبل نیگیټیو د اګي چار د ختمول لپاره چې کمپلیکس سیکنډ ځان نیگیټیو چارج ختم کی نو دنه چې کم دوه پروټون د سره ریلیز شي دوه هایډروجن آین کنه ا دوه پروټون چې کم ریلیز شي نو هغه هم دلته راشي دوه هایډروجن آین نو چې راشي نو دغه دوه الکترون دوه هایډروجن آین به وځي شي او H2 مالیکول به جوړ کی ریډیوس فارم ته براش ریډیوس شو اوس دا الکترون خود دنه سوک را کوي کمپلیکس تھرد ونه چې دا غي الکترون افینیټی زیاته دا غره ډاکس پوتنشل زیات دی د دنه ودا الکترون کمپلیکس تھرد لا کوي چې کمپلیکس تھرد کله دنه دا الکترون راکاو نو دنه الکترون لاړو نو دلته سی دوه هایډروجن آین پاتې شو دا دوه هایډروجن آین چې دی دا با د لومنت نه نه دلته کې به دا قصه نه کیږي ټیک دا خود دنه چې دا کم دو هایډروجن آینز چې دی د دننه چې دا کم دوه الکترون لک مسټیک وشو دا کم دوه الکترون چې د دننه ریلیز شو کمپلیکس سیکنډ ورا کمپلیکس سیکنډ وچاله ورکی کمپلیکس تر ورچ دا ریډاکس پوتنشل جاته نو پد باندې کم چل راغه ډبل نیگیټیو پد کم چل راغه په کمپلیکس تر باندې ډبل نیگیټیو چل راشي دغه ډبل نیگیټیو چر د ختمول د پاره به د اف ای ڈی ایچ 2 هغه دوه هایډروجن آینز انت سکی راکای نو بیا باقی کیسې دلته به اچ 2 مالیکول جوړ شي H2 reduce pump rahe kho alt ki dagebal electron potential zyate redox potential zyate da dana aga electron chara kawdo complex pur tira kawdo no dalt ki sta sura safa de shu dwa proton pa de shu aga dwa proton chi di aga lumen ta wapas ho to akho matlab pir mitochondrial space ta ho to
دا دوه الکترون دلته رالو، نو دلته بیا په کمپلیکس نمبر 4 او A3 باندې سایتوکروم A او سایتوکروم A3 باندې دلته کې سره نیگیټیو چارج راغی. چې نیگیټیو چارج راغی دا غي د ختمول لپاره د الومینیم نه دوه هایدروجن آیون په ځان پیسې کې راکایږي. نو دلته کې بستر سره سایتوکروم 4 چې دی بستر سره ریډوس پام تر شي H2 پام تر شي، خو الته کې د دنه د الکترون بیا چا راکاو اکسیجن تر راکاو، اکسیجن د الکترون نه خو دلته کې بستر سره دوه هایدروجن آیون پاتې، دوه هایدروجن آیون پاتې شو نو هغه پیری مایتوکونډریال سپیس ته ووت. نو د اف ای ڈی هغه ایچ ٹو هغه کم دوه الکترون چې دي هغه سیب ستاسو سره دوه پیر پروټان چې دي پمپ کوي چاته پیری مایتوکونډریال سپیس ته. نو هغه چې ستاسو سره دوه پروټان شي یو ای ٹی پی، ٹھیک ده، او دا بل دوه پروټان نه بل ای ٹی پی. نو ستاسو سره اف ای ڈی ایچ ٹو نه به دوه ای ٹی پی کریټ کیږي، ځکه چې دا هغه پروټان چې دي هغه دوه پروټان دي زموږ سره، مطلب لکه سلو پروټان دي خو دوه یو او دوه بل لګمون دوه پروټان حساب، نو دوه ای ٹی پی کریټ کوي، ٹھیک ده. خو ای ٹی پی هغه د ان ڈی ایچ ٹو اکم الیکٹران چی دی، ان ڈی ایچ ٹو اکم الیکٹران چی دی، ٹھیک ده. نو هغه زموږ سره درې پیر پروټان پمپ کی دا غي دلاسه فری مایتوکونډریال سپیس ته، ٹھیک ده. نو موږ وایو چې دا غي نو ای ٹی پی کریټ کیږي او درې ای ٹی پی به کریټ کیږي. دا زموږ سره الیکٹران ترانسپورټ چین، نو الیکٹران ترانسپورټ چین اکرز ان د انر ممبرین اف د مایتوکونډریا ویئر ڈفرنٹ ٹائپس آف اسپیشلائزڈ پروٹین مالیکول آر پریزنٹو کالڈ پروٹین سائٹوکرومس. سائٹوکرومس دے آر گروپ ٹوگیدر ٹو فارم ہیوج مالیکول کالڈ کمپلیکسز. دیر آر ایکچولی فائیو کمپلیکسز، کمپلیکس نمبر فسٹ، کمپلیکس سیکنڈ، کمپلیکس تھرڈ، کمپلیکس فورتھ اینڈ کمپلیکس پائپ. کمپلیکس پائپ وچ از ایکچولی اے ٹی پی سینتھٹائز پمپ یا پروٹان پمپ یا ایف ناٹ ایف ون پارٹیکل. فسٹ آف آل دا این ڈی ایچ ٹو مالیکول مطلب این ای ڈی ایچ ٹو مالیکول آئن ایز اس آکسیڈائز سو ٹو گیو این ای ڈی آکسیڈائز اسٹیٹ الانگ وتھ ٹو الیکٹران ٹو ہائیڈروجن آئن. دی ٹو الیکٹران دے آر فلڈ بائی دا کمپلیکس فسٹ بیکاز ایٹ کانٹین ایف ایم این مالیکول وچ ہیز مطلب لو انرجی اینڈ ہائی ریڈکس پوٹینشیل. نو دا ایف ایم این کنورٹس ان ٹو ریڈیوس فارم ایف ایم این ایچ، مطلب میں اول نیگیٹو چارج بڑا شکر ایز دا ایف ایم این a molecule of the complex first gains the two electron lost by the NADH2, it becomes double negatively charged. Now to neutralize the double negative charge, it also pulls the two hydrogen ions from the mitochondrial matrix, so FMNH2 reduced form is formed. As the redox potential, yeah, the electron affinity, electron pulling capacity of the complex number third is greater than the complex number first, so electron are then pulled by complex number third from the complex first. So as the electron lost from the complex first to the complex third, the complex third gets reduced to complex first get oxidized, so two hydrogen ions are then left. Two hydrogen ions bas tar padish kana saka ga electron khud is so laado no da two hydrogen ions da bya mung urano tik da two hydrogen ions the electron. No, so as a result of which two hydrogen ions are pumped into the free mitochondrial space. Similarly, in this way when the complex number third gets two electron from the complex first two, it gets double negatively charged, matlab padwa negative charge pe rashi, tik da aul khud dwa negative charge rashi, so it become reduced, they reduce again up electron ko neutralize, that's for the neutralize ki khwalzan stable ki, it pulls two hydrogen ion from the mitochondrial matrix, mitochondrial matrix na rakhegi, so it become reduced, then h2 pump jo hydrogen h2 molecule jo chhi. But in parallel direction the complex number 4, the complex number 4 chide, it has high electron potential, high redox potential, high electron pulling capacity than the complex number 3 agane zyatara. No aga da din ba da electron de rakha gi chira kha gi dal tak bi hydrogen ion da hydrogen ion da chata charta lad chi proton matlab bi mitochondrial space ta wali chida unidirectional flow da de protein da this facilitated diffusion da chida unidirectional flow da du mane matlab bi ni shira hote. No padi tarika sara pain electron acceptor ba pain الیکٹران ایکسیپٹر با زنګ سره په الیکٹران ترانسپورټ چین کې سوی د اکسیجن خو د اکسیجن دومره سترنګ الیکٹران پوتنشل لري چې د دې غا اثر به د کمزې پورې محسوس کیږي، دا به د اغه ګلوکوز پورې د ګلایکالیس پورې کیږي محسوس کیږي. په دې طریقه سره به د زنګ سره دا کیږي، ټیک ده. اوس موږ را شو ټوټل ای ټی پی موږ حساب کو ګلایکالیسس کې زنګ سره سوی ټی پی کریټ شو اغه ته برا شو، ٹھیک ده. گلائکالیسس کے زمون سارا ایف ای ڈی ایچ ٹو نما دو ای ٹی پی پیدا کی گئی، ٹھیک ہے. دینے یو دے دو ہائیڈروجن آئن دلتا دو دلتا نو یو ای ٹی پی او بل ای ٹی پی ہوس پر گلائکالیسس کا منگو وے پر گلائکالیسس کے زمون سارا ڈائریکٹ پر ڈائریکٹ سبسٹریٹ لیول فاسفورائلیشن مائنس ای ٹی پی پیدا شو تا صبح گو رے، ٹھیک ہے. فور ای ٹی پی بھی زمون سارا پیدا شو، ٹھیک ہے. او سو این ای ڈی ایچ ٹو بھی زمون سارا پیدا شو، این ای ڈی ایچ ٹو بھی سو پیدا شو پر سٹیپ نمبر سیکنڈ کے، ٹھیک ہے. سٹیپ نمبر 6 کے، سٹیپ نمبر 6 کے کله چې پی جی اے ایل 13 بی پی جی ته کنورٹ کړو نو زمون سارا یو پی جی ایل او ڈی ایچ ای پی دو شو نو دو این ای ڈی ایچ ٹو نو زمون سارا
سو ان ای ٹی پی مونږ ته ملایوي کې شپږ ای ٹی پی، نو زمون سره په ګلایکالیسس کې 10 ای ٹی پی دوی استعمال شیو، ٹھیک ده، دوی استعمال شیو کنه تر کې دوی استعمال شیو او سلور پیدا شیو. نو اوس په دې چل مونږ وکړو سلور پیدا شیو او دوی استعمال شیو، اکم دوی چې استعمال شیو هغه به ټیکټ کو، چې هغه ټیکټ کو نو زمون سره بدل ته سو ای ٹی پی راشي، کم چې استعمال شیو یوز دا به کیا یوز هو، دا به زمون سره پروډیوس هو، خو نیٹ به سوره شي د ګلایکالیسس نه، نیٹ به زمون سره راشي 10 د 10 لمنګ ډالر کو، 8 ای ٹی پی به زمون سره دین راشي. خو اوس مونږ راشو لینک کریکشن ته، دا خو زمون سره ګلایکالیسس و سره شو لینک کریکشن. په لینک کریکشن کې مونږ وي زمون سره په لینک کریکشن کې سو ان ای ڈی ایچ ٹو پیدا شو، پای کې زمون سره یو ان ای ڈی ایچ ٹو پیدا کېدو، خو د دوو پایرو کې د پاره به سو شي دوه بشي، نو سو ای ٹی پی شو شپږ ای ٹی پی په لینک کریکشن کې شو. تاسو به حساب کړئ دغه شان په کریپ سایکل کې، یو کریپ سایکل کې زموږ سره سو ان ای ڈی ایچ ٹو پیدا کېدو، سو ای ٹی پی ان ای ڈی ایچ ٹو زموږ سره پیدا کېدو په کریپ سایکل کې، درې ان ای ڈی ایچ ٹو، خو هلته کې دوه کریپ سایکل کېږي، نو زموږ سره به سو ان ای ڈی ایچ ٹو پیدا شي شپږ ان ای ڈی ایچ ٹو، د شپږ ان ای ڈی ایچ ٹو نه به سو ای ٹی پی زموږ سره کریټ شي، چې شي 18 ای ٹی پی بشي، ځکه یو ان ای ڈی ایچ ٹو درې پیدا کوي. دا په ایم سی کیوز کې راځي، او هلته کې یو ای پی ڈی ایچ ٹو به یو کریپ سایکل خو سټل کوي، زموږ دوه نو دلته به دوه ای پی ڈی ایچ ٹو زموږ سره پیدا کېږي، نو زموږ سره د سو راغی دو دو نه چار ای ٹی پی راغی ډایرکټ، مطلب سبسٹریٹ لیول پاس ریلیشن باندې سو ای ٹی پی پیدا کړي، یو ای ٹی پی خو دوه کریپ سایکل دی لپاره ټوک لګتا زرا ور کوي، نو تاسو سره دوه ای ٹی پی، نو دوه ای ٹی پی دارالو تاسو سره، نو تاسو سره کریپ سایکل کې ټوټل سو ای ټی پی پیدا شو 224 ای ٹی پی ده. نو اوس موږ حساب وکړو چې زموږ سره پوره سو پیدا شو په ګلایکالیسس کې 8 ای ٹی پی، ٹھیک ده، او چې ای ٹی پی د لینک ریکشن نو سو شو 14 د 14 سره موږ دا 24 جمع کړو، زموږ سره 38 ای ٹی پی نیٹ گین دے دا زمنگ سرا نیٹ ای ٹی پی زمنگ سرا ٹوٹل دا پیدا شو. خو منگ وی دا دو این ڈی ایچ ٹو با گلائکالیسس کی با کمزی پیدا شو با سیٹو پلازم کی دا با کمزی تر اوڑا گواڑی سیلن دے چی مطلب میٹو کرنے تو با اوڑا گواڑی کنے اینر میمبرین کی با دا دی اکسیڈیشن کی اکسیڈیٹر پاس پرلیشن نو دا چی دل تر اوڑا گواڑی نو پا یو این ڈی ایچ ٹو یو ای ٹی پی خرچ راجی او با بل این ڈی ایچ ٹو با بل یو ای ٹی پی خرچ راجی بیا دا پوینٹ چې ان ای ڈی پی ایچ ٹو چې دی کله منګه د سیټو پلازم نه مایټوکانډریا ته راوړو نو په یو ان ای ڈی ایچ ٹو یو ای ٹی پی خرچه، په بل ان ای ڈی ایچ ٹو بل ای ٹی پی خرچه، نو دوه ای ٹی پی به ته منګ ماینس کو، نو نیٹ گین به بیا منګه سو لیکو 36 ای ٹی پی، نیٹ گین به زمونږ سره راځي 36 ای ٹی پی. دا زمونږ سره وو گل سو ٹوٹل سیلولر ریسپائریشن، ایروبک سیلولر ریسپائریشن زمونږ سره. تاسو چې نور څومره حساب دی هغه بدن سره حساب کوي، مخکې به انشاء الله پروسیډ کوي په دې طریقه باندې. تاسو ته یو ریکوست چې زمونږ چینل چې سبسکرایب کوي، ویډیوز شیئر کوي.